أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا شفاعت میدان تزی حبیبا چید قیامت شفاعت میدان تزی حبیبا ما ببوزی حبیبا دزان سرا وی ما ببوزی حبیبا دزان سرا سراتی خطرناک دے لاگی دوزخ یہ ہے بدناک دے لاگی دوزخ یہ ہے بدناک دے پا پولیس رات باندی لا سنا را کبھی حبیبا پا پولیس رات باندی لا سنا را کبھی حبیبا ما ببوزی حبیبا دزان سرا بھئی ما ببوزی حبیبا دزان سرا چیدہ قیامت شفاعت میدان تزی حبیبا ما ببوزی حبیبا دزان سرا بھئی ما ببوزی حبیبا دزان سرا تو دید دوارو خاندان مسکی با بیا خبر کی گی انشاءاللہ منولہ جی سے بیداد دی با خبر کی کاری احسان سے چه زمان فخر خیبر پختونخوا دی فخر علماء دی او اللہ پاک دی دی جوندے ساتھی خاص کم چه دنے محفل پا حوالہ بانی جو سو خبریو کی بیا دعاو کی نبیا با منولہ سے احسانات خیگڑی اخبر بندگانو بانی بی حدا او بی انتہاری دا اللہ جل مجلوہو پدغا نعمتونو کی یولوی نعمت چکو دنیا کے داہری بدل نشتا حقر اولاد نعمت تھی در دنیا ایو سیس کی در سیس دبارا اللہ پاک دمر سکون اتمینان در ذرت وکور ندیخے سمر چھے اللہ پاک در ہر جاندار مخلوق دبارا در ذرت سکون اتمینان او تکور پا اولاد کی خیر اور اولاد پلار دا اولاد مبارکی دیر سوچونا فکرونی او دا اولاد هم نمور دا پلار مبارکی دیر سوچونا فکرونی یو آخرنی ارمان دا خپل اولاد پا حق لاغدائی که زمان پا جون کی زمان دا اولاد وجود نوشید پا خپل مور او پلار پوری چکم امیدون تلیلی نا آخرین امید دا لور پالنو پورا پورا توفیق اللہ دے نصیب کی او اللہ پاک دے یونس علیہ السلام دا او طارق بھائی دا وارو تدے تدوی اہلیو تدے با اللہ پاک دا وعدہ چی سمرا اللہ دے اللہ دے وطا ٹھولے آسانی اللہ تقبل مننا انکا انتا سمیع العلیم وطب علینا انکا انتا تواب الرحیم رحمت کا یا محمد زمون کلی تراشا زبزان در تپاگل کر تو زمان کلی تراشا زبزان در تپاگل کم طول نمبر در تگوری کدمون بلی خول کم طول میمانو در پاردائیو زر بیا ڈالیں
آزاد یې منو چې هغه خپل چوکې دي مفتي صاحب ویلي چې دا جوړې پاس پاس پانو لیکلي او بیا تاسو چې ځمکه باندې زه منډا چې صاحب ته درخواست کوم چې هغه دا کار وایي چار فروری من جاي تاکلې سوي پنځ فروری بیا موږ ولې من سوي تاسو سره دا شیر او په دې باندې ته وو شي بس تاسو باندې ان شاء الله الله دې بخښر زه الله باندې تاسو مزه دوکي شاهي مدینہ شاهي مدینہ یسرب کې تاریخ صاحب ډیر شکریہ ادا کوم چې موږ ته دونه عزت راکو ما تاریخ صاحب زموږ د ټولو ډیر قدر عزت وکړو زه چې څومره شکریہ ادا کوم کمل بل خبر دا چې دی تاریخ صاحب ما خپل بده خوښي راکو او الله دې سره ډیر خو کی زموږ خوشالۍ نه او زموږ نصیب کی او زه بار بار شکریہ ادا کوم زه بار بار دا وایم چې الله دې دا ټول واده ستا په کامه د عمر پاک شان باندې تر کو سره روان یو پای تکمیل ته ورسی دي کې به تاسو ټول ما سره غزون کوي په خوشاله نه او چې څنګه کاری سه بوا کا او زماري رول ویلې چې 4 تاریخ لا دوارا ته او 5 ان شاء الله مهمه ده تاسو ټول باندې غزون کوي سره در باندې بچ او ډیر ډیر مننه